د مینه ټی وی چینل درنو لیدونکو سلام وخت مو په خیر پام وکړئ. د نن خبری ټونګی ته د قطر د بهرنیو چارو وزیر نن یو وار بیا کابل ته رسیدلی دی او ورکې یې د طالب مشرانو سره کتلی دي. وقته د طالبانو تر رسیدو وروسته دا د قطر د بهرنیو چارو د وزیر پنځم سفر دی چې نن یې کابل ته کوي. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر شیخ رشید له نړیوالو وغوښتل چې د افغانستان د حکومت شتمنۍ ازادي کړي. د وویل دا منصفانه نه ده چې د افغانستان شتمنۍ کنګل وي. د طالبانو له واک ته رسیدو وروسته امریکا د افغانستان د دولت 9.5 میلیارده ډالره شتمنۍ کنګل کړه. هغه وویل پاکستان د افغانستان په چارو کې لاسوهنه نه کوي او ورته هیله د طالبانو له مشرانو هم لري. د طالبانو د لومړي ځل لپاره یو شمېر ملي پولیس دندو ته وبلل. د افغانستان یو شمېر ملي پولیس د طالبانو له واک ته رسیدو وروسته د لومړي ځل لپاره د کابل په نړیوال هوایي ډګر کې د نظم د ټینګولو لپاره له طالبانو سره یو ځای پوستو کې ځای پر ځای شول. د اګست پر 15مه مخکې تر دې چې طالبان کابل ښار ته راننوځي افغان پولیسو دندې پرېښودې. د پولیسو دوو افسرانو وویل وروسته له دې چې د طالبانو قمندانانو ورڅخه وغوښتل بیرته دندو ته حاضر شول. نن یکشنبه د فرانس پریس خبری اژانس خبریال د کابل د هوایي ډګر د ترمینال د باندې او د غراز د داخلي الوتنو په ترمینال کې دننه د سرحدي پولیسو غړي ولیدل. یوه پولیس د فرانس پریس خبریال ته وویل زه پرون کار ته بیرته راغلم، څو اونۍ په کور کې ناستوم. د چې نه غوښتل نوم یې واخیستل شي. همداراز وویل ما ته د طالبانو یو لوی قمندان ټلیفون وکړ، راته ویې ویل چې کار ته راشه، خوشحاله یم چې بیا خدمت کوم. وال سټریټ ژورنال د پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ د پرونۍ وینا په اساس ویلي چې افغانستان کې د طالبانو حکومت د سیمې په کچه یو له پیاوړو هیوادونو دی چې همدا اوس د 50 میلیارده امریکایي ډالرو په ارزښت امریکایي وسلې او مهمات لري. د ملي پراختیا د شرکت رئیس عبدالرحمن عطاش په ټولنیزو رسنیو کې خپرو شویو هغو رپوټونو ته ځواب ویلی چې ادعا پکې شوې وه چې د کابل له سقوط یوه ورځ مخکې نوموړي ته مخکېني ولسمشر اشرف غني له شخصي پیسو 50 میلیونه افغانۍ ورکړې وې تر څو له شمال راغلو کډوالو سره مرسته وشي، خو نوموړي دا پیسې نه دي مصرف کړي. اوس ښاغلي عطاش په خپل غبرګون کې منلی چې پیسې یې نه دي مصرف کړي او دا پیسې 50 میلیونه افغانۍ نه بلکې 15 لک امریکایي ډالر دي چې یو کمیسون ته یې سپارلی دي. عطاش د یاد کمیسون په اړه مشخص جزئیات نه دي ورکړي. سهیل شاهین وایي تاوتریخوالی پای ته ورسید، پرمختللی افغانستان غواړو. د افغانستان اسلامي امارت د قطر دفتر یو غړي او ویان سهیل شاهین ویلي چې د دوی رهبران تر 20 کلنې جګړې وروسته غواړي چې یو پرمختللی افغانستان ولري او ټول افغانان پکې د یو بل تر څنګ د ورورولۍ ژوند وکړي. نوموړي په خپلو تازه څرګندونو کې په وروستیو کې د بشري حقونو او ښځو حقونو په اړه اندېښنو ته په ځواب کې ویلي چې تاوتریخوالی د دوی سیاست نه دی او ښځې له خپلو ټولو اساسي حقونو برخمنې دي. شاهین ټینګار کړی دی چې نور تاوتریخوالی پای ته رسیدلی دی او له دې وروسته به د دوی ټول تمرکز د افغانستان پر بیا رغونه، پرمختګ، ثبات او خلکو ته د کار او غوره ژوند پر برابرولو وي. فرانسه وایي طالبان درواغجن دي، په رسمیت یې نه پیژنو. د فرانسې د بهرنیو چارو وزیر ژان یف لودریان وایي چې طالبان درواغ وایي او د هغوی له نوي تشکیل شوي حکومت سره به اړیکې ونه لري. ښاغلي لودریان د شنبې په ماښام سپتمبر پر 11مه قطر ته د سفر پر مهال وویل هغوی یعنی طالبانو ویلي و چې بهرنیانو او ټولو ته به د تګ راتګ او سفر اجازه ورکوي او د همه شمول او استازي حکومت د جوړولو خبره یې هم کړې وه، مګر درواغ وایي. نوموړي د فرانسې د 15 شبکې له تلویزیون سره په مرکې کې وویل فرانسه له دغه حکومت یعنی طالبانو سره د هر ډول اړیکو او د هغوی د رسمیت پیژندلو څخه ډډه کوي. ښاغلي لودریان وویل که طالبان له نړۍ سره ښې اړیکې او ښه اقتصاد غواړي باید یې په عمل کې ثابت کړي. د روغتیا نړیوال سازمان له لوري درمل او ځینې طبي وسایل مزار شریف هوایي ډګر ته رارسېدلي دي. دغه سازمان ویلي چې نن یې په درملو او طبي توکو بار یوې الوتکې د افغانستان مزار شریف هوایي ډګر کې ناسته کړې ده. یا سازمان دغه راز ویلي چې د خوړو نړیوال سازمان په مرسته به په ورته توکو بار دوه نورې الوتکې هم په نږدې راتلونکي کې افغانستان ته ورسیږي. ګوتریش وایي افغانستان کې د بشري او اقتصادي ناورین مخنیوي لپاره پوره هڅه کوو.
د ملګرو ملتونو عمومي منشي انټونیو ګوتریش په ژنیو کې یوې خبري ناستې ته ویلي چې له افغانستان سره بشري مرستې د نړیوالو لومړیتوب دی او په دغه هیواد کې به د بشري او اقتصادي ناورین مخنیوي لپاره پام وړ هڅې وکړي. ګوتریش څرګنده کړې چې ملګري ملتونه افغانانو ته د بشري مرستو برابرولو کې پام وړ رول لوبولی شي او دوی به دې ماموریت ته دوام ورکړي. هغه ټینګار کړی دی چې نړیوال باید د دغه هیواد د اقتصادي ثبات لپاره حل لارې ومومي، ځکه د ده په خبره که چیرته د دغه هیواد اقتصادي وضعیت خراب وي نو ترهګر ورڅخه ناوړه ګټه اخیستلی شي. هغه ویلي چې د افغانستان اسلامي امارت سره اړیکه مهمه ده او بېلابېل هیوادونه کولی شي له هغوی سره اغېزمنې اړیکې ټینګې کړي. آلمان کې د AFD ګوند وایي ژر دې د طالبانو حکومت په رسمیت وپېژندل شي. د آلمان د AFD ګوند مشر کیوکرو پالا ویلي چې د طالبانو حکومت دې ژر تر ژره په رسمیت وپېژندل شي. هغه زیاته کړې چې دا چاره د دې لپاره اړینه ده چې دوی خپل سفارت په کابل کې پرانیزي او هغه افغان کډوال چې د آلمان حکومت رد کړي دي بیرته خپل هیواد ته واستوي. هغه زیاته کړې چې ډیپلوماتیک روابط په دې خاطر هم مهم دي چې دوی د طالبانو جهان بینی وګوري، سو ډاډه شي چې دغه خلک په رښتیا بدل شوي دي او که نه. کیوکرو پالا چې د آلمان د پارلماني ټاکنو لپاره یو ټیم جوړ کړی دی زیاتوي چې د راتلونکي حکومت د بهرنیو چارو وزیر نه باید د اوسني هغه هایکو ماس تیروتنې تکرار کړي او باید یو خپلواک او مستقل بهرنی سیاست پر مخ بوزي. هغه ټینګار کړی دی چې نه باید په افغانستان کې د لیبیا په څیر د آلمان سفارت وکاله تړلی پاتې شي. د متحده ایالاتو د دفاع وزیر لوید استن وایي چې امریکا د 20 کاله پخوا په نسبت اوس ډیره خوندي ده. هغه د 2001 کال د سپتمبر د 12مې د ترهګریزو بریدونو د کلیزې په اړه چې شاوخوا 3000 کسان پکې ووژل شول له امریکا غږ سره په مرکه کې وویل، د امریکا د متحده ایالاتو دفاعي او تعرضي وړتیاو تکامل موندلی او زیاتې شوي دي. د امریکا غږ د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا غوره نه وه چې امریکا له افغانستان څخه د خپلو ځواکونو راویستل د لنډ وخت لپاره ځنډولي وای او یا یې هم د تخلیه پروسه د بدلون موندونکو اطلاعاتو پر بنسټ ژر پیل کړي وای. ښاغلی استن وویل د متحده ایالاتو د دفاع وزارت او نورې ښکېلې ادارې به دغه پوښتنې په راتلونکي کې وڅېړي او تر هغه وخته چې د دوی ارزونې بشپړې شوې نه وي زه به په دې هکله کومه ارزونه وړاندې نه کړم. ښاغلی استن وویل متحده ایالات به له افغانستان څخه رامنځته کېدونکي ګواښونه په دوامداره توګه څاري، خو دغه کار به په چین باندې چې د امریکا لپاره یو بالقوه ګواښ دی د تمرکز د ساتلو په وړاندې خنډ واقع نه شي. هغه زیاته کړه چې د امریکا د دفاع وزارت به د سومالیا په شان سیمې چې حکومتولي پکې ضعیفه ده او نړیوال ترهګر پکې فعالیت کوي تر خپل نظر لاندې ساتي. قدرمنو لیدونکو، دا وه د نن خبري ټولګه. تر بیا نورو خبرونو او راپورونو مو په ستر رپ سپارم. د الله په امان.